نور فاطمه. دا زده کوونکې نور فاطمه ده چې د کوټې په بیوټمس پوهنتون کې په جوړ سوې انځوریز سیالۍ کې په نجونو کې لومړۍ جایزه ترلاسه کړه. د یونیسف له لورې په جوړ سوې د پینټنګس په نندارتون کې د پوهنتون د آرټ څانګې ګڼ شمېر زده کوونکو برخه اخیستې او جوړ سوې هنري آثار یې نندارې ته وړاندې سوې. پیغله نور فاطمه وایي د نندارتون جوړولو هدف د پولیو ویکسین او وایرس ته خطرناکو پایلو په اړه په ټولنه کې پوهاوی زیاتول دی. ہمارے لیے یہ پولیو کا ایک بہت اچھا اویئرنس کا سیشن کنڈکٹ ہوا. زمون لپاره دا د پولیو په اړه ډیر شاسیا لای تر سره. چې هدف یې په خلکو کې د آرت په ژبه د پوهاوی زیاتول و. ځکه چې په ټولنه کې د پولیو واکسین په اړه منفي تبلیغات زیات شوي. پولیو یو خطرناک او ناعلاجه ناروغي ده او د ناروغۍ یوازینی علاج قطرې دي. مونږ غواړو د پینټنګز په ژبه ټولنه د وایرس له خطرناکې نتیجې خبره او دا کار ته دوام په بلوچستان کې روان کال د پولیو درې مثبت کیسونه یا پیښې رپورټ شوي دي. د دې ترڅنګ په صوبه کې له چاپیریال په اخیستل سوو ماحولیاتي نمونو کې هم د پولیو وایرس موندل سوی دی. د بلوچستان د یونیسف مشره مریم سعید وی ویډی وته وایي چې د داسې سیالیو جوړولو پر ټولنه مثبت اغېز پرېوځي. ځوانان دې ته سوال پکار دي چې د وایرس په مخنیوي کې خپل رول ولوبوي. د نننی نندارتون اتړون د پولیو له مخنیوي پروګرام سره دی. مونږ هڅه کوو تر ډیره حده ځوانان او پیغلې دې ته وهڅوو چې ټولنې ته د پولیو مخنیوي پروګرام پیغام ورسوي. دا هنري کار د پولیو شو د اغېزمن شوي ژوند عکاسي کوي. مونږ هیله لرو چې ځوانان ټولنې ته دا پیغام ورسوي او د هر ماشوم ویکسین یقیني کړي. ویکسین د وایرس ختمولو یوازینۍ لار ده. مونږ له دې لارې د وایرس په ضد جګړه ګټلی شو. په بلوچستان کې د پولیو وایرس د مخنیوي لپاره حکومت د نړیوالو ادارو د روغتیا د نړیوال سازمان یونیسف بل اینډ میلینډا ګیټس فاونډیشن جایکا او روټری انټرنیشنل په مالی او لوجستیکي کومک د پولیو مخنیوي پروګرام پر مخ بیایي. د سیمینارونو او غونډو ترڅنګ هنري سیالۍ جوړول هم په ټولنه کې د منفي تبلیغاتو مخه نیسي. رفیع الله مندوخیل، وایس آف امریکا، ډیوه، کوټه.